نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا رب العالمین ودی صورت کی یو سو ضروری خبر خی قلب پجون کی نبی علیہ السلام تریلوی تکلیفون و سخت رالی او زیاد تکلیفون با دی کافر و دی طرف نو صحابہ بے تنگول پیغمبر علیہ السلام تا بے ضرر رساو نبی علیہ السلام بکل پڑیر تکلیف کی شو اللہ تا بے رجوع کرو خدای تا بے اجارل یو ذل دی بیت اللہ خواہ کی لا حجرت نو شوی پیغمبر علیہ السلام زان تا سادر دی سر تا خود دی املاس دی یو صحابی راگی حضرت خباب رضی اللہ عنہ دی صحابی تا خپلو سرداران دی غلام و ری رلوی اصدا باورکولا وحب پا گرم و گرم و شگو بے سملو خپکی بے والا پڑی واچا و راحکو بے نبی علیہ السلام لراغی و پیغمبر علیہ السلام تکینا سوید اللہ رسولت مونگلولی دا خدای پا دربار کے سوال نکے پا مونگلیر لوی ظلمو نکی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کینا ستو دا کافران و پا ظلمو نو ریر خپشو حضرت خباب رضی اللہ عنہ تیوے چے صبر کوا رب العالمین با منتلار کلو کی دا تکلیف با خدا ختم کی و دا تکلیف نپس با اللہ را خطرہ ولی او بیاو فرمائل وی پخوانو امتونو کی دا سے خلق تیر شوے دے مسلمان بیراوستا و کافر با والا پسر دا پاسا عرقی خودا و عربے کو نیم بے یو خو غرزو نیم بے بل خو غرزو لیکن اغی تکلیف مغوی دے ایمان ننی دے اڑونی دغرنگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم یہ مصیبت با پیخ شو تکلیف با پیخ شو بعض وقت کی سلیت تکلیف رسی گی نو اللہ ترجو کی رب العالمین ورطدی سورت کی فرمائل چھے تو زان تو گور تابانی من سمر احسانات کری دی علم نشرح لکا صدر سینم دلکولاو کری دی ہدایتم در تپسینہ کے چولے دے او دا صبرم دل در کڑے دے ووضعنا عنک وزرک اللذی انقض ظہرک ستا پشا چکم بوجو او کم تکلیفونو ام دن لر کڑل دشمنانم در لحلاک کڑل دا مدینے منوری غند خشتزیم در دا ہجرت مقرر کر نبوت غند عظیم و شان نعمتم دل درک او پا مکم و کرمو بیت اللہ کی چید بوتان و کم راج و نام ختم کو پیغمبر خو پدی پا ذہن کی بوجی کنا و رفعنا لکا ذکرک او طول امت کے مستانو مچت کو فا انما العسر یسران خفکے گا ما تکلیف سر راحت خاما خائی گا دامو آجی تکلیف بنی دنیا کی تکلیف بھئی خو تکلیف نفس برا حتی انما العسر یسرن و بیادا خبر وورا چکا تا تا تکلیف و مصیبت یاستا و مت تا تکلیف و مصیبت رسی گی ور پس راحت بخام خی فیضا فرغت فانصوب و الى ربک فرغب اللہ و تیو دم خی دا مصیبت و دا تکلیف پا وقت کی اللہ مسلمان تیو دم خی کتابان دے کل مصیبت راشنو اللہ تلاول رجوع کا منزو کا یو دو رکات نفلو کا یا فرض منسیو کے داغین پس اللہ تلا سجد کا اللہ تا محلانو کو خدے تزاریو کا اللہ باغ مصیبت و تکلیف تا نلل کی نو خبر ادا چی مصیبت با دنیا کے مسلمان سر لازم ملزوم دے دا مسلمان باندے لنبی مصیبت لوی تکلیف دا شیطان پنجر بعد وقت خلق ہوئی لکھا دا کافر تگی نہ کئی دوکا نہ کئی غلا نہ کئی غلطی نہ کئی او مسلمان تگیم کئی غلام کئی غلطیم کئی کافر دا پردی مال پسے مندے نوی مسلمانے اور پسے وی کافر دا خپل عبادت خانے قدر کئی مسلمان تی پکے پٹے اغلاتے کئی دا ولے بس کافر یوزن شیطان پا خپل پنجا کے غشتے دے کفر ورکڑے دے اسلام نے اخکے دے باقی پی سکیں تشکا اندر دے او دا مسلمان مثال دا اغی مکان دے بیلڈنگ دے چپاغے کے
مال او دولت پروتی نہ شیطان او پورین ختی تش کندر نہ شیطان غل غلا نہ کئی دا اغی کندر نہ شیطان غلا اغی کور نہ شیطان غلا کئی چا اغی کسی شی پروتی دا کافر اغا بنیادی سس چا اغی اسلام دے و ایمان دے غیت سلب کردے او کفر والا راوس دے بس کدی خکی او کنی کی کئی او کصدقہ کئی او کدی جماعت قدمت کئی یو مالی نہ قبلی گی مسلمان خودی مسلمان دا غواص خوی پی رسی نو جدی اسلام نو باسی نو کوشش دی عمل پوری دا مسلمان ان خطر دی کل پی یو ٹرگی کئی کل پی بلا ٹرگی کئی کل پی بلا ٹرگی کئی نو خبر دا دا چی پا مسلمان با تکلیفون و مصیبتون وی لوی مصیبت دا شیطان پنجر بل مصیبت پا انسان بیماری دا بیماری با پی زیادت رازی اولاد تا بے نقصان رسی گی مال تا بے نقصان رسی گی کلے بے پا مالا فترہ جی کلے بے پا اولادا فترہ جی لیکن دی با پلی مصیبت کی سکی اگا دم چی نبی علیہ السلام تا خودے و خو انما العسر یسرا انما العسر یسرا فیضا فرغت فانصب و الى ربک فرغب دا با یقین لدی چیرا دی تکلیف نا پس راحت شتا اسان دیا با خودے را ولی او دویم با سکی دویم با دی منزو کی نفل یا فرض و اللہ تا برجوع کی رب العالمین فرمائے قرآن حکیم کے انما العسر یسرا انما العسر یسرا تکلیف کو پچا راشی اگر سر آسانتی آشتا دا مواجی تکلیف راغے دینا بزوزم سنگا نلی سر مخام خا آسانتی انما العسر یسرا خو یرا دم در تگوری اللہ خول دے دا تکلیف پا بس ختمی گی فیضا فرق تفنس و الى ربک فرغب یہ منزو کے نمان دینا پس اللہ تر وجود الى ربک فرغب خدای ته رجوع کا فن سب علماء جی کی زان پا دعا کے خدای ته سٹڑے کا یہ خدا منگا دعا دا منگ جی منزو کو نمونگ تنگی کو پا دعا تنگی کو کہ امام صاحب لگا دعا اگدا کی منگوائیو کلا با دی دا دعا بندائی پا دعا تنگی کو او کوشش کیوں جی دا دعا سے لازن ہو جد کو بس من رکھو دا جمعات میں اذا فرغت فن سب کے لئے عبادت نفارش شزان پا دعا کی وہ کڑا ویلا رب کا فرغ و خدا تذان راجے کا خدا تزاریو کا نرون مصیبت و تکلیف خمارتو جی انسان او بیا پا مسلمان خواہ مخواہ تاو تا یوسو دا مصیبت دا ختمو لی یوسو طریقے کے چی مصیبت تکلیف در باندے کرا راگی یوخو صدقہ کوئے خیرات کوئے دا خیرات اور صدقی دا مطلب نہیں چی دیگو نا باندے گا خیرات اور صدقہ دا چی چی مسکل فقیر لے روڑے ورکا دام صدقہ دام صدقہ دا چی جماعت کی طالب لے ورکا دام صدقه دی جمعات که دو روپه ولگاو دا خس صدقه دا لارت جوڑکا لارت صفاکا مسکین سرا قرصداری سرا امدادو کا پچا دی قرص پوری ہوتے پریدا نو یو خس صدقه کور که خس صدقه بابا جید زمون خدای پاکو بخی چی جگہ سے سخت مصیبت براغی ناغا بخل کو دوی چی کور که چرگوٹے لال کا وینے پا کور که توی کا او غون سرا دا بڑھو اچال خیراتی ورکا یا مثلا چا وسوسی او چیلو کې دی لال او هغه هغه واخه مخه د ټولو په فقیرانو مسکینانو صدقه مالدارم کېږي مالدار نه ورکول شي صدقه خیرات په یوازې غریب خیرات نه مالدار غریب ټول ورکول شي نو چې چا باندې مصیبت راغی بیماری راغله بل آفت راغی قرضدار شو یا هر څه مصیبت یو خو کور کې صدقه کوي د خپل وس مطابق که یو زنانه یو اګې د خدای په نوم خیرات کې دام صدقه ده دار یو سړی دی چې صدقه به چې د بل انسان وس به کېږي چا به نه کېږي نه یوه اګې دی ورکړه دام صدقه ده یوه شوه دویم دا دی چې یو دوه رکاته نفل وکړه صلات توبه چې وته وایي صلات توبه دا دی چې الله ته ودرېږه دوه رکاته نفل په دې نه توکه چې خدای که زمانه ګناه شوي او زه دې په هغې رانیولی یم توبه لک توبه سه ځکه بعضې وخت کې دا مصیبت ده دې وجې نه راځي چې یو انسان نه څه ګناه وشي غلطي وکړي نو خدای په هغې راونیسي دو رکعت نفل وکړه چې کله نیت تن تړی نو لکې دا راواله په خولې مه وایه لکې راواله چې خدای دا دو رکعت نفل له توبې کو تا له توبه وباسه چې کله د مانځه نه فارغ شي نو ووایه چې خدای دا ما له توبې دو رکعته وکړل که زه تا پسې مصیبت نیولې یم د توبه وباسم خدای ما نه مصیبت لرته دوه شو دریم رب العالمین ته زاری وکړه وجاړه وته الی ربک فرغب فرض مانځه نه پسې سنت نه پسې نفلو نه پسې رب العالمین تلا سوچت کو خلے تو جاڑا دا یقین پڑ کے راولا چی این یمسسک اللہ بدر فلا کاشف لہو الا ہو مصیبت اللہ راولی و لرکی بے خلے
او دا وای خدای ته خدای ګور دا مصیبت تار اوستلی اوستانه بغیر بل څه نشي لګولې کله دې ټوپونه وامو نو خدای دا مصیبت نشم لګولې کله دې ټوپونه وام دا مقدمه نشم ختمولې کله دې ټوپونه وام دا دشمنی نشم ختمولې کله دې ټوپونه وام دا بیماری نشم لګولې واقعی که دارو که خدای شفا کی دی نو سالی پی جوڑی گی او که اللہ پا که شفا کی نی کنا نو که لکن روپو دارو استعمال ہے نو سالی پی نجوڑی گی نو خدای تا اجارا و رب العالمین تا دا او او دا نمشتی چه پاس خدای تا اجارا او رب العالمین تا دا فریادو که خدای دا مصیبت راست تاری اللہ تب ایلر کے دا مصیبت زمان ایلر کا یار تا دا درے کاراو کا تو اوی نا چه تانا خدای مصیبت ختمی ہو کنا ختم مصیبت دا دے چه پا من مصیبت او تکلیف راشی من خدای سر جگل شروع کو خدای زدی صحیح کلی زمون سکون پا ما مصیبت رازی فلان کیا نکی پا اگر نرازی اللہ کتا دا خدای را جگلوی خدای بنورم قهر زیاد کی خدای سر جگلی بنکے بل مصیبت چراشی اللہ تا رجوع کا من خدای تا رجوع نکو مصیبت چراشی لگا خوندی دا خدای مال خدای لور کا نو دا خدای مال بموٹی کے نورم کلک کے خدای لینا وار کے خدای را مصیبت نورم زیاد نو دا مصیبت او دا تکلیف پا وقت کے دا عقیدہ بساتے کہ ہر تکلیف پس راحت اشتا ہر مصیبت پس آسانتی اشتا یو بصدقہ ورکی دویم بدا اسوالات توبہ ہوکی او دریم بدا مانزنہ پس که نفل منزی او که فرضی او که بل منزی داغی نفس با اللہ تا وجارے یو یو کار کوئے دا دنیا کارونا خم لیر دیاتی اگر پس خم مندتر لی وقت او فرض منزم شکر رہے الحمدللہ کوئے او خدای پاک دیزمونگ استاس و نصیب کی خو بعض مستحبات تیجی باقی کردیر لوی فیدہ دا کوئے لکه ماسپخین د مانځنه مخکې څلور رکعته سنت دي او ورپسې دوه رکعته سنت دي او د دې څلور رکعته سنتو نه مخکې څلور رکعته نفل دي او سره کوي خدای په دې خوشحالېږي خدای چې راته کوم مقرر کړی دی خدای لکوم خو چې تا نه دي مقرر کړی او نبی علیه السلام راته زیاتي فیری دي همدله خدای کوم نو خدای به څونه خوشحاله شي د څلور رکعته سنتو نه مخکې څلور رکعته یا دوه کم کې هم خیر نفل کوه نمازیگر نمخ کی پینزہ میں تمخ کی جمعہ تجراشے پاکی گف شپ لگے ان سلو رکاتا نفل ہوگا گف شپ نسے جوڑی پینزہ میں انٹا پہ جائے سلو رکاتا نمازیگر نمخ کے نفل دما خام نمانزن پس دا سنتو نپس دو رکاتا ہوگا دو امدیر سلو کے ہوگا شپک کے نبی علیہ السلام فرمائی جی چا شپک رکاتا نفل دما خام نمانزن پس اکلل دل بخدے دا دول سکالو دا عبادت ثواب ورگی دول سکالو عبادت ثواب کشبگ نشی کوئی دو خو لازم من کوا خلا ماس خوتن در منزل در سر نمخ که سلور رکات نفل کوا او که شپی پاسه دی چه خبر ادا ده چه شپی تحجود را پاسه رب العالمین تا اتر رکات تحجود کوا دوم کولشی سلورم کولشی شپگم کولشی خو اتر رکات در رب العالمین پا حضور که تحجود کوا او دقا پشمنی در خدای تزاری کوا خدای تفریاد کوا جن که ودی برکتی مال کے بڑے برکتی بچوں کے بڑے برکتی مصیبت نہ بڑے خدا ساتھی او قسم لنڈی مصیبت راشی در بیدن خدا پاک لگ دا گو آسان شہر ہے وقت پہ دوم رہنے لگی کڑاو پہ کم کی گئے فائدہ رہ رہا دا اللہ دے مملہ توفیق رہ گی دا یو مرگری یو خط دے گلے رکھیا رہا تسخ کالوی دورانے کے زمون کلی دا طالبانو دا لوی رحمتنا محرومی گینو دا دورا کول پکار دی او نیمی روزو دا کندی مرگرو دا خطر آلے گردی خدای پاکی تاسو خوشا لکی او زمون دا کلی خلق دیم خدای خوشا لکی دورا مون پبلا وجه سخت آلنے پوچی مون سر زینش تر دوری اگر جماعت زمون روان شوی دی او بل زینش تر او دی جماعت کی کزا دورا شو روکا منو زیادن دریسا و کسان پکی دیگی برم چت نشتا او بل خبر دار چې دا کلی میاں نه طالبان ډیر اکثر چې طالبان دوم ډیر په کلی کې د نتیری غیر تیری یو خبر نه او دا هم خیر مون درې میاشتې دا گزارم برداشت کړو د مونږ کندی دا خلق خلق دي خدا دا کده کې باران شي نو یو ورځ ته زم سبق قضا شي نو بیا دا غي مونږ تکمې پوره کول غواړي بل دا چې ګرمي دا نوري نو دومره لوی زې مونږ سره شته نه چې د مونږ په کلی کې څومره جمعهونه دي د مونږ طالبان په 3200 طالبان نه په یو جمعه کې نه ځایږي نو ما پدې ورځ وسو جوړه او مې له سخت کال به مونږ دا دوره چوټي کړو خالص پدې وجه چې مونږ سره د سبق د خودنه ځای نشته او زه په خبر نه ما پسې د مولانا رحمت حاجی صاحب زوی راغی او ډېر مینته راته په چیرته د راځه د مونږ مدرسه کې را دوره وکړه طالبان لنګر به مونږ ورکو ډوډۍ به مونږ ورکو یو بل ځای هم څه کسان راغلل خو ما وې یاره بس دې کې خپل کلي سره هم دا خبره شروع کړې ده تر څو چې موصله چې په دې خپل کلي کې بیت وباره نه کړو
هغه ته مې د خپل کلي د تورنګلاو د خولې د خوند نه خرابومه مې به د کلي کښې به یې کوو په خدای پاک وسو توفیق راکړي واقعي د تورنګزو ډېر خلک لکه د چټ رالېږلي زمونږ د دې میرو کندې ملګرو اول دا فټ بازې ملګري راغلي یاره ته ولې دوره نه شروع کړې که ته داسې خفه چې طالبان څوک نه دېره کوي مونږ یې د لږ په بیټکونو په حجرو کښې دېره کوو نو دا یقینا د کلي ډېر ملګري راځي هغوی دا طلب کوي خدای دې زمونږ د کلي خلک د دې ګردونوا خلک د میرو د عمرزو دا دې خدای ډېر زیات خوشحالېږي د طالبانو په اوسېدو کښې د ډېر زیات خوشحاله ده یو جومات کښې دېرش دېرش او پنځه دېرش کسان دا زمونږ د کلي د خلکو اصول دي لیکن اوس مونږ سره د ښودنې دی نشته عیدګاه هغه روانه شه جوړېږي نو په دې وجه باندې چې مونږ سره د سبق د ښودنو ځای نشته نو مونږ د چوټۍ اراده کړې ده داسې هم نه شو کولی چې یاره مونږ وایو چې باید طالبانو پرېږدو بعضې نه پرېږدو دا خو مسافر طالبان دي څوک دی څوک د بل دی دغه کار په کښې مونږ نه شو کولی چې مسافر را شو مونږ یې بیا رخصتو چې د ده تاله مونږ ځای نه شو درکولی یا تا نه پرېږدو نو په دې وجه باندې سخت کال مونږ هغه دوره نه کوو او تاسو هم دعا کوئ مونږ هم دعا کوو چې خدای زمونږ د اختر دا جومات په خیر باندې جوړ کړي انشاءالله بیا پکښې خپله دوره کوو.